دا جانان دا دا جډټ والا دا جډټ کې شری 3800 روپیا ته دی چې اخی 3500 ملک تاج مارکیټ کارخانه افغان پاسنګ شو دا زارار دا زارار ګولډ دا 2500 روپیا ته دلته شری 2300 روپیا به تاسو ملایي دا خمار دا جډټ والا دا به تاسو ملایي 2300 روپیا د خپل پرایس ته 2600 روپیا دا الیس دا الوسام دا رساسی والا دا به تاسو ته ملاویږي 3950 د خپل پرایز د 4900 روپۍ دا حواس دا دا ملاویږي تاسو ته 6500 روپۍ دا هم رساسی والا ده Thank you.